بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دې ورسې قدرمن لیدونکو تاسو ته تاسو محترمه کورنۍ ته او ټول هغه زده کوونکو ته چې زموږ ورسنی ویډیو غانې په منظم ډول باندې ګوري چینل مو سبسکرایب کوي موږ سره په درسونو کې برخه اخلي هیله من ده تاسو ټول جوړ او غوسهږي او درخته جمع پر خپل تنه باندې ولري قدرمن لیدونکو خپل درس پیلو زموږ مضمون بیا هم ریاضي ده د درس عنوان مهم ده درې الفا درې الفا زاویه مثلثاتي نسبتونه د الفا زاویې له جنسه په تیر مبحث کې زده کوونکو تاسو ته ما کار کړی دی د دوه تیتا یا هم د دوه الفا مثلثاتي نسبتونه د الفا له جنسه نن زده کوونکو کارو د درې الفا زاویه مثلثاتي نسبتونه د الفا له جنسه چې دا په څه ډول باندې فرمول او رابطې لري او څنګه مثالونه پکې کارولی شو نو هیله من لرم زده کوونکو مخکې دې نه چې تاسو خپل نوی درس پیل کړئ یو ځل له تېر درس یادونه زده کوونکو تاسو ته کومه چې تاسو به خپل کورنۍ دندې په سم توګه سرته رسولی وي او همدې ډول باندې تمرین د 286 پاڼې تمرین ما تاسو ته کورنۍ دنده درکړی وو هیله مند یم هغه په سم توګه حل کړی وي او د مشکل په صورت کې زه ستاسو کومنټونه ګورم خپل مشکلات کومنټونه کې ولیکئ خپل درس پیلو زده کوونکو د درې الفا زاویې مثلثاتي نسبتونه د الفا له جنسه وایو او تاسو کولی شئ دغه مبحث د خپل کتابونو د خپل کتابونو په 288 او 288 پاڼه کې چې دې نه یې کومه تاسو لیکلي دي را پیدا کړئ یو ځل یې فرمولونو ته او رابطو ته غور وکړئ مثالونو ته یې وګورئ وروسته دې نه چې تاسو ویډیو ګورئ په منظم ډول باندې دغه مبحث تاسو زده کیږي زده کوونکو لکه څنګه چې زموږ مبحث په درې الفا باندې د مثلثاتي نسبتي لومړنی ساین د درې الفا مساوي کیږي درې ساین الفا منفي څلور ساین مکعب الفا دا تاسو ته زده کوونکو د درې الفا لومړنی مثلثاتي نسبت ده د الفا له جنسه بل زده کوونکو کوساین د درې الفا کوساین د درې الفا د ساین د درې الفا په تعقیب سره د هم وایو چې څلور کوساین مکعب الفا منفي درې کوساین الفا او همدې ډول باندې زده کوونکو دغه دویم مثلثاتي نسبت د درې الفا مثلثاتي نسبت د الفا له جنسه او تانجان د درې الفا په همدې ډول باندې زده کوونکو درې تانجانت الفا منفي تانجانت مکعب الفا پر یو منفي درې تانجانت مربع الفا نو زده کوونکو دا درېیم مثلثاتي نسبت ده چې تاسو ته ویلي وای د درې الفا زاویې مثلثاتي نسبت ده د الفا له جنسه دغه رابطې هم زده کوونکو تاسو به په خپل حفظ کې ساتئ ما په خلاص ډول باندې بدون د دې نه چې تاسو ته ثبوت وکاروم ما تاسو ته ولیکلې د دوه الفا مثلثاتي نسبتونو په څیر چې د الفا له جنسه تاسو په تېر لوستونو کې ولوستو او مثالونه وکارېدل په هماغه ترتیب باندې زده کوونکو تاسو دغه مبحث هم زده کوئ سره له دې زده کوونکو په دې کې موږ مثالونه کاروو د لومړني مثال په لور باندې ځو ګورو څه شی تاسو څخه غوښتلی دي او څه شی حل کوو لومړنی مثال کې زده کوونکو ویلي دي و تاسو ساين د 30 درجې د ساين د 60 درجو له جنسه پیدا کړئ خایزه لومړنی زده کوونکو لومړنی مثال سره نسبت کې ما ته ویلي دي چې ساين د 30 درجې پیدا کړه خو له څه شي د جنسه د ساين د 60 درجو څخه خای کچیرته زه ساين د 3 الفا درې الفا چې زده کوونکو زه لیکم د الفا په ځای باندې 60 درجې وزه کړم درې شپږاتلس صفر څنګ ته د 130 درجې کیږي هی زه لیکم هی زده کوونکو زه لیکم چې ساین د درې الفا مساوي کیږي درې ساین الفا منفي څلور ساین مکعب د الفا ما ته زده کوونکو ویلي تاسو د ساین د 130 درجې د ساين د 60 درجو له جنسه یې پیدا کړئ خایسه د الفا پر ځای 60 وزه کوم ساين په خپله باندې درې په خپله د الفا پر ځای هم 60 درجې مساوي کیږي درې ساين د الفا پر ځای 60 منفي څلور ساين مکعب د 60 درجو مساوي دریش په دتلاس یو سلاتیا ساين د یو سلاتیا درجه مساوي ده ده درې ساين شپته درجه جذر درې پر دوه ده خایز ولیکم چې درې زر دو جذر درې په فرمول کې لرو ساين شپته جذر درې پر دوه منفي څلور په خپل باندې او همدې ډول باندې ساين شپته زده کوونکو زه لرم چې جذر درې پر دوه ده مکعب کومه
كل مكعب. خي بیا هم په نتیجه کې زده کوونکو زه لیکم چې درې ضرب د جذر درې پر دوه منفي دې ناحیې کې زده کوونکو یو جذر درې پاتې کیږي او یو دانه جذر د درې راوځي. زده کوونکو جذر درې کل مکعب کیږي دوه دانې دوه درجې زده کوونکو د جذر له درجې سره ځي یو جذر مکعب پاتې کیږي. خی لیکم چې دولس ضرب د جذر درې پر دوه چې کل مکعب شي زده کوونکو اته کیږي. خی بیا هم په نتیجه کې اته مخرج مشترک نیسمه اته چې تقسیم د دوه شي څلور کیږي. څلور درې دولس دولس ضرب د جذر درې منفي اته تقسیم اته یو منفي دولس ضرب د جذر درې پر اته مساوي منفي دولس ضرب د جذر درې د مثبت دولس ضرب د جذر درې سره اختصار کیږي. په نتیجه کې صورت کې صفر مخرج کې اته عدد تقسیم د صفر صفر. اوما که تو زده کوونکو چې ساین د یو سل اتیا درجې د ساین د شپېته درجو له جنسه شو مثالې صفر. زده کوونکو دا ستاسو د کتاب لومړنی مثال و چې ما تاسو ته وکاروه او په لومړني مثال ساتي نسبت کې د درې الفا نه درې الفا د الفا له جنسه تاسو ته ما وکاروه او نتیجه یې هم صفر شوه. د دویم مثال په لور باندې زه ګورو چې دویم مثال یې د دویم مثال ساتي نسبت لپاره څه شی درکړی. دویم مثال ساتي نسبت هم زده کوونکو ویلي وای کوساین د یو سل اتیا درجې د کوساین د شپېته درجو څخه تاسو پیدا کړئ. نو زده کوونکو زه دې ناحیې کې هم کوساین د یو سل اتیا درجې د کوساین د یو شپېته درجو له جنسه تاسو ته پیدا کوم او ټاکم یې. خی دې ناحیې کې زه د کوساین د درې الفا فرمول لرم. د دې لپاره چې زده کوونکو تاسو دواړه مثالونه هم زمان ولیدلی شئ صرف د فرمول څخه استفاده کوم او قیمت گذاري کومه لیکم چې کوساین د درې الفا پر ځای زده کوونکو زه شپېته درجې وضع کومه. مساویږي څلور کوساین مکعب د الفا پر ځای شپېته درجې منفي درې کوساین د الفا پر ځای زده کوونکو زه بیا هم شپېته درجې لیکم ځکه چې زه درې الفا د الفا له جنسه ټاکم. مساوي کوساین د درې ضرب شپږ اتلس صفر څنګ ته کوساین د یو سل اتیا درجې مساوي څلور پخپله باندې کوساین د شپېته درجو زده کوونکو تاسو پوهیږئ چې یو پر دوه ده یو پر دوه کل مکعب منفي درې ضرب د یو پر دوه. په نتیجه کې کوساین د یو سل اتیا درجې مساوي کیږي له یو پر دوه کل مکعب یو پر اته څلور ضرب د یو پر اته منفي درې پر دوه یو څلور څلور دوه څلور اته. په نتیجه کې زده کوونکو یو پر دوه منفي درې پر دوه کیږي. مخرج مشترک دوه یو منفي درې کیږي منفي دوه پر دوه. زده کوونکو دوه له دوه سره ځي. په نتیجه کې وایم چې کوساین د یو سل اتیا درجې په نتیجه کې زده کوونکو وایم چې کوساین د یو سل اتیا درجې مساوي ده له منفي یو سره. په دې ترتیب سره زده کوونکو تاسو د کوساین د یو سل اتیا درجې د کوساین د شپېته درجو له جنسه وټاکه او کوساین د یو سل اتیا دقیقا هم زده کوونکو تاسو له پخوا څخه پوهیږئ چې منفي یو ده. نو قدرمن لیدونکو زو د دریم مثال په لور باندې تاسو ته ویلی وای تانجانت د یو سل پنځه دېرش درجې د تانجانت د پنځه څلوېښت درجو له جنسه وای تاسو پیدا یې کړئ. خی د دې لپاره زه تاسو ته دا مثال هم وکاروم او تاسو په درې واړه مثلثاتي نسبتونو کې درې الفا د الفا له جنسه تاسو مثلثاتي نسبتونو باندې وپوهیږئ. مثال یې ده زما ملتیا وکړئ او د ناحیې زده کوونکو زه تخته پاکومه. هیله من درم تاسو دغه سوالونه حل په خپل کتابچو کې لیکلی وي. زده کوونکو ماته یې ویلي وای تانجان د یو سل پنځه دېرش درجو تې پیدا کړه د تانجان د
پینزه چلوی درجو سخه. خیزه ده تانجان فرمول پده نهی که لرم زلی کم چی؟ تانجان ده دره الفا پرزه ازده کم کوزه پینزه چلوی درجه لی کم مساوی. خیزده کم کوزه لرم دره تانجان ده الفا دره تانجان ده الفا پرزه ازده پینزه چلوی درجه وزه کم منفی تانجان مکب ده الفا پرزه ازده کم کو زه بیا هم پینزه چلوی درجه لیکم او مخرج که هم زده کن کو زه لیکم چی یو منفی دره تانجان مربی الفا پر زه زده کن کو سو لیکم ها پینزه چلوی درجه زده کن کو تانجان ده دره پینزه پینزه لست دره چلور دو لست زده کن کو یو اصل و کیگی دیار لست دره پینزه پینزه لست یا وصل دره سال دو لست یا وصل تانجان تیو پیسر پینزه دیش درجه چه مونگ نگوخته تانجان تیو سال پینزه دیش درجه ده پینزه سالف درجه و جنسا به نتیجه که دره پخپلا تانجان ده پینزه سالویخ ده کون کوساین ده پینزه سالویخ درجه جزر دوه پر دوه ده کوساین هم جزر دوه پر دوه ده خیده چه ده سر عزیز ده کون کو به نتیجه که یو پاتی کیگی ضرب ده یو منفی تانجان مکب ده سو پینزه سالویخ یو ده زکم کو مکب کوی پر یو منفی دره تانجان مربی پینزه سالویخ ضرب ده یو کل مربع په نتیجه که زکم کو دره منفی یو یو منفی دره په خپل یو چې هر مربع زکم کو یو چې په هر توان وي بیا هم یو کیږي خی دره منفی یو دوه کیږي او یو منفی دره کیږي منفی دوه منفی دوه د مثبت دوه سره ځي په نتیجه کې منفی یو کیږي خی لیکم چې تانجان ده یو سل پینزه دیش درجه مساوی ده له منفی یو سره قدر من لیدونکو دا غو زمونږ نننی مبحث چې تاسو ته ما هم مثال پکې کار کو هم یې رابطې ورته وکارولې او تاسو پرې وپوهېدلی چې د درې الفاظاوي مثلثاتونه د الفا له جنسه په څه ډول باندې دي نو هیله من لرم تاسو په نن درس باندې پوه شوي اوسیږئ خی قدرمن لیدونکو زه غواړم تاسو ته د 223 پاڼې فعالیت کورنۍ دنده درکړم خی تر بیا چې زه ستاسو چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لویو بخښونکو مهربانه الله باندې سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان